اغه چا چې نه منل کنه اغه اوس خامخا منی اوري 4 بای 4 4 بای 4 لیکن لاند کراته اسیم را باندې اغه نمی بیا ولا ټک ټک کړلو د کرکټ نه به ظلم وړ شي څنګه واتیان تیار دي کنه در شو پسی د پاکستان سره انټی پینټی کوي یار اغه پوینټ ټیبل می کتو مې وچی سی حساب دی انډیا هم په کې سره په نظر باندې رانله بیا می اغه ټیبل الټه کو چې میو کتل کنه بیا هم انډیا په دویم نمبر باندې و خدای ظالمانو سخو کوي کنه سخ سو میچ میچ خو ګټای کنه بیخی پری وس پان روان یې اخله کوي کنه ای موهوره د پوردو کی و غرور کا سر نیچا نو زه به مچ غرور کا سر پیچا او پاکستانیان خو غرور نه کوي غوړنګ په خپل ټیم باندې فخر کوي ها او الحمدلله پاکستان چې دی هغه په سیمی فائنل کې دی او سیمی فائنل خو معمولی کې ستیا خو ډیر پاسانه باندې وګټ انګلند سره سیمی فائنلی او تاسو ته پته ده کنه چې انګلند والم سلان جکړی و اغیم د نیوزیلند نه پښته دی ټور کینسل کړیو نو دا اغین باغ بدل واخلو او ان شاء الله سیمی فائنل وګورو د انډیا او د افغانستان میچ دی او چې ان شاء الله انډیا ورنن دا میچ مو بیلی کنه نو ډیر زیات سور بو کی اس یو خبر را ده چې انډیا وال دا ټول میچونه لري دا باقی چې کم درې پاتې لري دا ټولو بیلی نو خلکو دوه خوله جوړی کنه چې په 15 کې یوم نه غټه لکه اړو مړه بیخی اړو غټه نه دي کنه خلق وای چې تاسو بس ورلد کپ کې دا پیره مزلې نه وو طبيعت خنه وو بس یو میچ هم نه لګټلې چې تاسو ستا سکاټلند او د نیمي بیا نیمه چو غټې نو څه फायदा اسی بدن لخپل شو خراب کی هم کو مارو هم کو زندہ مت چھوڑو د انډیا والا هو ګوروګانو په دې ورلد کپ کې ریکارډونه مات کړو اره بھائی بھائی سمجھ کے بول رہا ہوں یار برا لگتا ہے بھائی آپ لوگ ګورا انډیا والا ټوټل ټیم چې د شپک چکی والدي په دې ورلد کپ کې اسی پلی आवाज چې دې په دوو میچونو کې و چکی والدي محمد رضوان چې دی په دې ورلد کپ کې 199 رن رخ کړی دی او انډیا والا په دې ورلد کپ کې ټوټل ټیم 261 رن رخ کړی دی د قشان بابر اعظم چې دی هغه په یوازې په دې ورلد کپ کې 198 رن رخ کړی دی او انډیا والا تاسو ته مو وی چې 261 رن رخ کړی دی ظالمانو سو خو کوي کنه تاسو په کم طرف باندې روان یې جا کې علاج کرو دا یو کلیپ واور دی د انډیا والا دی پاکستان بار کیسه وي ښه اور ڈیزرونگ ٹیم ہے 45 رن سے اس گروپ کو ٹاپ بھی کریں گے بالکل اس ٹیم کی تو اس گروپ کی تو مطلب اگر نیوزیلینڈ کر سکتے ٹاپ ٹاپ نہیں اپ کیسے ٹاپ کر سکتے نہیں اب وہ بول رہے ہیں کہ اب پاکستان کس سے ہارے گا اسکاٹ لینڈ سے نہیں نہیں میرے کہہ رہے ہیں اچھا پاکستان تو میچ نہیں پاکستان ہارا ہی نہیں ہے نا سب کچھ ٹھیک ہے نا دیدو سب پورے دا پتہ نہیں چلے گو گشتو دا کیوں سب پورے پاکستان یوم میچ نہیں بلے نو اگے بسنگ چنے نیوزیلینڈ اور پاکستان دا ٹاپ جی सब कुछ ठीक है ना इंडिया माना ठीक है हमारे हालात आजकल ठीक नहीं चल रहे हमारी टीम के पखपल वही वजंग हालात वही खराब दी वजंग सियारे चीजें पर गर्दिश की बट वहां का करंट जो है लग रहा है यहाँ भी शॉक भेज रहा है बट गोरा तारीफ अगर देखे ना चागस्ता मुखालिफ टीम तालू की पोए यो नवी टप्पा पकी हुआ रहा है دا هیروګان ابلز نه سودا اوس چې دا کم کسانو کنه نو تجزیه کوله وي چې انډیا و سیمی فائنل ته لاړ شي کنه نو یو وته وي او وي چې کله انډیا د باقي درې میچونه وګټي د افغانستان سره د سکاټلند سره د نیمیبیا سره د درې میچونه چې دی وګټي او بیا نیوزیلند چې دی هغه د افغانستان نه وبیلی نو اله به چې دی انډیا سیمی فائنل ته ځي یار څه وایو نه دا اوس هغه جوګاړ جنګول نه یي هغه بس بڑا الله دې بس یا الله توبه الله دې مونږه معاف کړي او ان شاء الله ملاوي ګو په نوې ویډیو کې او نن میچ په ان شاء الله ډېر ګرمي ډېر سور ورکي نو بیا ملاوي ګو په نوې ویډیو کې ان شاء الله